جنتی زنانه او جهنمی زنانه، بد اخلاق زنانه او د خو اخلاق والا زنانه. کله چې هم زنانه کې لکشن خایست وي، نو هغه لږه بد کردار وي، بد اخلاق وي. دا واوري وروسته خبرې کوو. فيهن خيرات حسان، فيهن قد جنتك خيرات وغرغر ببيان اشتا اخلاق على حسان خست مخن ولا. ده زنانت وكمال دي چ دو ډول ولري، یو اخلاقی ډول او دویم ظاهری ډول. د دنیا په زنانو کې ټولې به نه یادو، ځکه ښځې زورورې دي، نو بیا د دې ښځو نه هم سړی نه خلاصېږي، وایي به دا مولا ټول هم دې ښځو پسې لګیا دي. غالبا ګورئ په ښځو کې که حسن ډېری نو اخلاق یې کمزوري، او دا تجربه شوې خبره ده چې کومه کې یو پوټی حسن زیاتو او لک شانتی دا چونا او دا رنگ پی اللہ زیاد کرده و او خیسته پیدا کرده، نو اغا با دیر با دخلاقه، اغا با دا جبه بی دا با پینزه گزه او گده دا اغینه با طول خلق تنگی، ولی اغا با دی خپل حسن مغروره. نو که یو طرف تا لگه خیسته دا، بل طرف تا دیر زیاد بدرنگ دا، ولی بد زبانه دا، بد اخلاقه دا. دا زبان پی اسلام که دمر اهم ده اخلاق. یو زنانه دی اعمال لگ و کی بندگی دیم لگ و کی و چه دخلی نه سوک پازاب نیست. نبی علیه صلاة و السلام نا دیو زنانه مبارک دی کور سوش مشهور زنانه و وی چه فلان کی زنانه تقوم اللیل و تصوم النهار طول لگش پا تحجد کی او دورزی چه دی روجی تو گورا شپی تحجد دورزی روجا و تتصدق او مالدار د خیراتونه ډیر کوي، هلته جومات کې ورکړي او یتیم له ورکړي او غریبانانو له ډیر صدقې کوي. خو لکنها تؤذی جیرانها بلسانها، ګاونډیانې د ژبې نه ډیر تنګ. بعضې زنانه دي سي چې 24 ګنټې په دروازه کې د چمچمار په شانتې ولاړی، چې ماشوم ته چا خالي وران وکتل نو دا به په یو 15 کنځلې راشغی، چې ولې په سترګو ړوند دي، ای خدای دې ځواني مرک، ای میراث شي، دا ټولې خیرې به را سر کړي. په دروازه کې به تیاره ولاړی، ماشوم ته ولا نامه کنه شي ویل اخوا کولی نشي. نو داسې زنانه چې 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 دا ذکرونه مو کې او دا جانمازونه سوري کې او دا مسلې سوري کې، خو چې ګاونډیان د دې د اخلاقو نه او د دې د زبان نه تنګ وو، نو نبی علیه السلام فرمایي لا خیر فیها، په دې کې هیڅ خیر نشته. هی فی النار، دا جهنمی زنانه ده. دا ژبه دومره اهم شی دی اخلاق، دې ته سوی اخلاق. بل یو زنانه چا یاد کړه، یو زنانه ده او داسې ډېر عبادت نه کوي او دومره غریبه ده چې کله ناکله خیرات کوي. و تتصدق باسوار، د وچ ډوډۍ ککوڼي چې کوم زاړه شوي وچه ډوډۍ سپوره اچڼې سي کړي، داسې ډوډۍ چې ورکره پاتې شي دا صدقه کوي. خو ګاونډیان ته ډېر خوشحاله دي، اخلاق بده خبره نه کوي. د ښځو بدې خبرې څه دي؟ پیغور، خندا، خاوند پورې وله مسخرې، د بلې کور پورې خندل، د بلې جامې پورې، د بلې د بچو پورې، لوښي هم نه معاف کوي، د لوښو پورې هم وله وخاندي، دې پورې خندا. نو چې کومه زنانه صدقه وي، کومه کوي، وچه ډوډۍ ورکوي، داسې ډېر عبادت هم نه کوي، خو گاونڈیانی دا جب نتنگ ندی، نبی علیہ السلام او فرمائل ہی فی الجنہ، دا جنتی زنان زکر چی اخلاق کو یو قیمتی شہر. حدیث کی ذکر آجی کہ تاسو غواڑی چی دا میزان تلم درنش، نو دا میزان پا تلہ کی درون شے کم یو دے درون، زکر دا مالو چم تلہ کی کی دا تلہ پیڑا کی، او دا من کانیم پا کی دا پاغیبانی با تلہ ڈکا نشی، خو تلہ دیر درنی. نو دا اخلاق دسی مثال دے لکه کانی پتہ لگے کہ غسل، نبی علیہ السلام فرمائے اسقل شیء فی المیزان خلق حسن، درون شے چی میزان تل ډیر در نه د کانو نم وزن ډیر لري هغه خیستا اخلاق. نو الله د جنت د بیان په باره کې فرمای خیرات، د جنت بی بیان اخلاقی ډیر غوړه دی، ډیر غوړه دی اخلاق. خاوند به د دینه خفنش، خاوند به تی ناراض نشي،
ستاسو څه خیال دی چې یو زنانه نه گاوند تنګي یو زنانه نه خپلوانې زنانه تنګي بعضې زنانه داسي چې خلک ورکره نه ورځي ورکه کې وایي پلانکۍ سپی ده خلکو په دې پرېښي چې سپی ده وایي خولې پورې سپی تړلې ده هر وخت یې غپ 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 غاپي لګیا ده نو چې یو زنانه نه پردي خلک دومره تنګي چې کله ناکله ورسره ملاوېږي نو دا خاوند چې د دې سره هر ساعت ملاوېږي او په کور کې وځي نه نه وځي دا به غریب به ترې څومره تنګي وسوك الوي او سوك فاكهه بعضې زنانه داسې چې خاوندان د دوه پوزو له تي راغلي خو څه ویلی نشي ملک د پښتو دی یو مولوي صاحب و دا قصه زه ډېره کوم نو زه چې عمرې نه رالم هغه ما ته ستړي مشي له راغی وایي زه خو تا نه نه وم خبر چې ته عمرې له تللې اوس هم ژوندی دی چې ته عمرې له تللې که زه خبر وای ما تا ته یو دعا درخواست کوو مله دعا درخواست به دې څه کوو اوس واسم راغلي ویره یو زنانه مې ده هغه یو وفات شوی و بل یې کړې وه او دومره ترې تنګ یم وایي ما ویل چې تا نه زه خبر وای تا ته به ما ویلې وې چې هلته ما ته دعا وکړه چې الله مې د دې مصیبت نه خلاصي ګورې عالم و داسې م نه چې ګپ شپي او یا داسې ښه متقي پرهیزګاره انسان نو څه د دې د بد اخلاقۍ دې ښځې به په خاوند ګزار نه یې کړی خو د دې زبان نه به د خاوند سی تنګ خیرات غره زنانه دي اخلاقي لحاظ او حسان خیرات فی الاخلاق او حسان فی الوجوه اخلاق هم خسته او مخونه هم خسته او د انسان فطرت ده دی او تاسو وګورئ ډیر خلک داسې شته چې اخلاقي ښځه خوښوي د تورې او د سپینې دونه پروا نه ساتي خو چې یاره اخلاق پکې ځکه خسته ښځه شو سړی ترې تنګ دی داسې زنانه شته اخلاق پکې نشته دین پکې نشته خسته ده نو خپل خاوند چې د کوره وځي کور ته دونه تالا چي ولی بد اخلاقه ده بهر وځي بد کرداره ده ګرځي خلک ته تنګ دي نو خپل ښځې پسې د بهر نه تالا دي نو د دې سره ژوند په تکلیف کې شي نو د دې بیبیانو او زنانو ته لازمي کور کې دا چې تا به د سر خپه نه کی نو لږ د هغې دپاره هم خواري وکړه که نه د دې بیبیانو دپاره منډه او منډه حرام او حلال نه ګوري خپل او پردی نه ګوري روا او ناروا سړی نه ګوري ولی چې ښځه مې پټی ښځه مې مړی ښځه مې پکوري نو د هغه ښځو دپاره هم تیارې پکار. شیخ الاسلام ابن القیم رحمه الله په خپله قصیده کې یو شعر فرمایلی دی وایي قبحت خلائقها وقبح فعلها شیطانه فی صورت الانسان د دنیا څخه ښځې دي اخلاق هم خراب کارونه هم خراب روغ رمټه شیطانه ده خو صرف شکل د انسان هر کار د شیطانت بس ناسته په دې سوچ او فکر کې چې داسې کومه خبره وکم چې دا سړی تنګ کم دا سړی ملامت کم دا سړی پریشانه کم دا سړی ورخطا وګورې ټولې نم دي الا من رحم ربک ډېرې نیکانې زنانه شته چې خاوندان په دې لاس کې ګرځي ډېرې نیکانې زنانه شته د خاوند تابعداري ټولې نه یادو دا یو نیمه یي او د یوې نیمې د وجې نه ټولې څه شي بدنامې شي. دا مختصر شان بیان دا خپل کور کې ټولو زنانو ته واوروئ. السلام علیکم ورحمت الله.